زه پوښتنه به کومه د نن چې اسلام آباد باندې د ټولې دنیا نظر او ډېر خلک وایي دا مذاکرات ناکامه شو. بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل د ټولو دنیا بین الاقوامي سطح باندې اسلام آباد په یو پوزیشن کې ټول دنیا کتل چې د ایران او د امریکا په منځ کې چې کوم مذاکرات دي او د میزباني کردار دا پاکستان ته ورکړل شوی یو خو دې کې چې دا خبر راځي چې مذاکرات ناکامه یا کامیابه دا موږ به دا په درجه دوم کې وساتو. لومبي د طاقتونه ایران هم یو طاقت دی په مشرق وسطا کې او د هغې شاته چې کوم دی چاینا او دغه شانتې رشیا دا ورسره ولاړ دي په دغه کې په حلیف دي. دغه شانتې امریکا د اسرائیل دی وغیره هغه طرف ته ولاړ دي کیپیټالیزم دی. نو چونکې دا دونه طاقتونه راجمع کولو نو لومبي خبره خو زه پاکستان واکدارانو ته بالخصوص حافظ صاحب ته مبارکباد ورکوم. دغه شانتې شهباز شریف صاحب ته اختلاف په خلک ساتي سیاسي په دې نقطه نظر باندې چې هغې په ټوله دنیا کې خپل پوزیشن خلکو ته وښو چې پاکستان سوپر پاور کنټري دی، اټمي ملک دی او دا یو چې موږ روغه کولی شو د سرکرده خلکو د امریکا غونتې سوپر پاور او د ایران غونتې د سوړ تهذیب سیویلایزیشن سره تعلق لرونکي د دې طاقتونو منځ کې د روغې چې کوم اوس دا زه روغه ناکامه نه ده، سوله ناکامه دا پیشرفت دی. مخکې به انشاءالله زه دا خبره کوم چې دا اے بي سي دا په درې شیزونو کې دا جی تقسیموي. اوس به صرف د پول کردار ادا شو، خبرو شولې د یو موقع پورې شو، د بل موقع پورې شو، د لچک مظاهره به کېږي انشاءالله. زه دا ګڼم چې په دې کې سعودي عرب هم اهم کردار ادا کوي. زه د ایران د ګورنمنټ نه دا مطالبه کوم چې یاره ایران ګورنمنټ هم د لچک مظاهرو کې د خلیج ممالکو سره د خپل تعلق چې کوم دی قایم کړي. عرب لیګ څنګه چې یو اتفاق جوړ شو په هغه ډیزاین باندې دوی اتحاد وکړي نو ابنای هرمز مسله چې کوم دی انشاءالله دا هم ختمه شي. دی خو امریکا هم د ابنای هرمز چې کوم دی مسایل ورته جوړ شوي دي. دی خو وینزویلا د هغه طرف ته چې دوی سره چې کوم دی د تیلو مسله ده نو دا ټولې مسلې را روانې دي. انشاءالله زه امید لرم چې سعودي عرب به پکې هم خپل څه کردار ادا کړي او زه وایم که په دې شي کې سعودي عرب رامخې کړو نو انشاءالله د مسلې به حل شي. حافظ صاحب 48 غنټې جدوجہد ته څنګه ګوري چې پکې موده شوی نه دی په دې کې لګیا وکړ؟ بالکل چې د حافظ صاحب جدوجہد هغه کاوش محنت ایفرټس هغه د ټولې دنیا ته ښکاره دي او فیلډ مارشل اسې فیلډ مارشل نه دی. دې سړي کې څو خوبې موجود دي او هغه خوبیتونه او صلاحیتونه خدای پاک روغ کړي هغې معمق کړي او د ټولې دنیا ته وښول. حافظ صاحب چې کوم کردار ادا کړ نو په هغې باندې بین الاقوامي اسټیبلیشمنټ دغه شانتې میډیا بین الاقوامي هغوی اپریشیټ کوي او زه دا خبره کوم چې د حافظ صاحب په کوششونو باندې یو څو قوتونه په ملک کې څه عناصر هم موجود دي. زه حیرانه هغې ته چې د خپل سیاسي د اختلاف چې کوم دی دا په لیتاق کې په دې ټیم کې د حافظ صاحب سره په دې شي باندې چې کوم دی اتفاق وکړي او اپریشیټ دي کړي. دغه شانتې موږ په دې ځای کې چې د حافظ صاحب یا د ګورنمنټ څوک مخالفت کوي په دې باب کې یا په دې مد کې د امریکا او د ایران په هغه کې نو زه دوی ته داسې په نظر ګورم لکه څنګه چې انډیا والا دي. ډېره مننه خالص.